مکمل سره غرمه دی لګه مونږ په 4 بجې راغلی وو او وس چې ده کنه نو 5 بجې دی یو ګنټه کار مو کو السلام علیکم امید دې چې روغ جوړ به ټیک ټاک پي او د ژوند په مزو کې به خبرې نن په نوې بلاګ کې تاسو ټول ته هرکلی وایم خانو نن چې ده کنه ما بلاګ ډیر زیات لیټ سٹارټ کو دا غې سو وجدا وجہ دا دا کنا چې سر لا پاسې دلیم نو مو پکټ کیوما رور میرا بچ راغې پاسه پټی د تریشل تلې دی وستا انتظار دی چې زو تریشل کو مایخا څنګه لاړم نو تریشل مو کو بیا م دانې کور تر وړي نو زما قسمت دي سړي زما کار مخ کې شوی نو اغې د وجه کې مچان دیاره اغې د وجه چې دې کنو نو زما بلاګ لیټ شو نو اوس 11 بجې اوس مې بلاګ سٹارټ کو اوس پستا سر غپ شپ لګو چرته بزاینا زمو سره بای حاجی نو اوس دې کنه ناسپاهین مونږو شو کور تر عالم او اوس په کور ته زما کنه چې کور سکار خي کنه کو کور چرته سکار خي نو هغه کار بکو کو نه خي نو بیا بس ملګرو ته میسج کوم او چرته بچا کار لوزو نو اوس ورګه کور ته پوس کوم چې سوي بیا ستا سر غپ شپ لګوم خانو چې څنګه کور ته لاړم کنه کور راته کار والا کو سو سه راغلو کورو یو ګور داسې راکو دائرہ کو او دائرہ کو او پڑے چیزیں آگارے پہ گاڑی گرے کور ہوئی کہنا ویلار شاہ او موٹائے روڑا ہے اس تاسو بہت جی موٹائے ستا ہوئی اس خلق پنے پی جانی کہنا خدا پہ گاڑا کی پکاری گی زبرتا اس تو خیم چی ستا ہوئی بل بلاک کے چکل ہمون گاڑا تڑو کہنا اگے کے برتا ہم جی موٹائے ستا ہوئی مو خو مونگا اس تاسو تا بزو ہم جو اس مونگا لرگو لزو لکا بس پہ لنڈا خبر ہے کہ لال پاسو کمیز تاسو تا دا ہوا میں نو زول تا تاسو ہم نزان سر بوزو او چرتا بزائنا زمون سر بھائی اگر چې دې کنه پوری ځای دې ځای ته اوس مونږ زو دا ځینې بلرګي وروړو کنه بر ډېر خپل ځم دی خو هغه دې په لږه غیزه ته گاډی نه زی الته وبدي او غیزه ته گاډی پور نه زی اوس دې ځای ته زو تاسو ته بخایو چرته ځای ما هنو بس دې غر ترالو او هغه دې گاډی ودرو اس پہ دلتے لرگی کو او آلتا بے اڑو اینو گاڑے آگ آلتا خکاتا پاتی شوئی آلتا ہی امونگا تی دلتا رو رسیدو دے زیادہ ہی اس پہ دے زیادہ دے دا گٹ چرے کنا دیر پاس بزو دلتا بے لرگی کو او آگ آلتا بے اڑو نور لرگی بالتا گو خود سر دے زیادہ اڑو کنا الته کته نشته بای تاسو دا خولای نه مکمل سره غرمه دی لګه مونږ په 4 بجې راغلی وو او وس چې ده کنه نو 5 بجې دی یو ګنټه کار مو کو دومره خوله را باندې راغلی دومره زیات سړی شو ما الته کته گاډي ولاړلې دې جن به لرګي وړي او هغه ځای ته پورې کو ځای دومره ګران کار دی کنه چې سوای ما الله پاک دې په مونږ باندې خپل رحم وکي امين ټول وایي جی نو دا لرگی چی دی کنه دا بس مونږ دل تڑکو دی گاڑی لبه کوزو او دا با مونږ کم زیتا وڑو ورگا خواه ما گرتا دا زمونږ کلی دی او مونږ بدا دی زیتا وڑو گو رہا دا بڑن نی سپین سپین کورو نی چی دی زیتا بتا مونږ وڑو دی لار بزو دل تخکا تا خوڑ لی پا آگی خوڑ بزو دا زیتا برسو دا زمونږ کلی دی خانو دا اس چی دی کنه بلکل ما خام شو گاڑی ہم ڈک کوخ کاریم نہ فلیش لائٹ میں لگا بولے دے محام نے اور پرے ہوتے رہے کہ نا موبائل کار نہ گئی او بس اس کور تروانی کو خبر ہے تیرے چلے وہ کور کو حاج نو اس چی دے کنا نو ماسوتن شو او تقریباً 10 بجے شوی گاڑی ہمرا اس تو تیارا ہوا ماں ویڈیو وہ نکلا زکی جو مطلب تیارا کی بیا موبائل کھولے کار نہ گئی نو ویڈیو میں کھولے وہ نکلا نو اس چی دے کنا ما دا خبر کولا چې لکه زمونږ تاسو تمام مخکې مو ویل چې بلاګینګ چې دا ټول په پټو کې ټول زمیدارې ژوند دی زما را ژوند ټول د ښک ژوند دی خو لکه مطلب دا لږ وخی او بیا لس پنځه لس ورځې دا ژوند بیا ختم شي او بیا نور مطلب نور چې څنګه زه ډیلی لایف یې کنه هغه شروع شي تاسو مخکې کتلی مونږ پکې چکر لموزو او داسې سټوډیو تا وغیره کنه چکر یې او مین چینل لپاره ویډیو کیم کنه
اوس دې نو دا لونو دې سه موسم شروع دې نو پدې کې زنه وزګارې مې ان شاء الله چې تقریبا نو اتوار یا سلورم ورځ ته بزو ان شاء الله ان شاء الله چې مکمل پرشه ویم کنه ولا پته نه لګي پوره چې او بشي کو بنشي لکه تری شر شوی صرف اوس گاڑا تړل پاتې دی هغه به وکړو بیا خبر خلاصه بس بیا نور کار نشته دی زمونږ نو په دې وجه باندې زمونږ ولاګینګ چې دغه تاسو له به مړه ډکړې چې بس سار شي ماخام شي پټې دې زما او تاسو نو تاسو هم لکه تنگ شي وي خو بخنه غواړم تنګيږي بنا گپ شپ په لګو چرته بزاینا زمونږ نه نه ولاګ شو کنه نو هغه دومره وو کې دې چې زمونږ ولاګ نن بیا لړن راغلې ځکه چې مال ایډیټ کړې مې نه دی خو ما تخکاری دا سیدا به شارټ راغلې نو دا غیبه بخنه غواړم او مال برکوي اجازه ته د سبانی بلاګه پوری د خپل ځان خیال ساتای خپل چاپیر چاپ خیال ساتای د لوی الله پامان.